د زبې مسنون طریقہ چې د زبا مت کوي څنګه ټول ناړو به دا خبره یا ساتي چې کم زنور تا قربانې د پر اختر ته اخستې دي افضل اور مستحب ثواب دی کې دي چې هغه زنور ته په خپل باندې او بلې ځان سره عادت کی ځان سره مانوسه کی هغه د بعدې زبا کی دیم دا چې د زبا په خپل باندې کول زیات ثواب دی. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې د حدیبیه په مقام باندې د 30 اوخانو نهر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړو او به ما ته وګو چې د باقی اوخانو نهر ته وکړه. دوه شی سونه دي، یو دی زبا یو دی نهر. زبا دی ته ویل کیږي چې جنور سملی او په دې سړ باندې ورته چاړه تیر کی، دی ته ویل کیږي زبا. دا په ورکوټو جنورو کې کیږي، غوا غوی میخه چیلې ګډ دیږي. یو دی نهر، نهر دی ته ویل کیږي چې د اوخ د سینې باندې دا غزه کې یو غټ رګ دی، هغه په چاړي سره وای چې هغه کټ شي غینه وینه شروع شي دا کمزور شي روغورځي کې غده بادي سبق نوخانو کې نهر دی. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما د 30 اوخانو نهر رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړو باقي نهر ما وکړو. نه دا قرباني په خپل باندې کول ثواب دی، کبه په خپل باندې نشي کوي، نه چې چا باندې سبقې غي سره خوا کې ته ودرېږي چې ستا په مخ کې د زنور سبق کړی شي. کچری کساب باندې اللهلې نه کساب چې څوک کې دا چړه ګرځي ته به هم د لاس په دی غل لاس باندې کې دی اور غا وی بسم الله الله اکبر ته به وی بسم الله الله اکبر کتا یا غنه بسم الله الله اکبر پاتې شو زنور مردار دی دواړه به بیا کلمه وای اور کما خما خورته ولاړی هغه زب کې نه غو بسم الله الله اکبر دوی کته نو بیا خیر زما په دې خبر تاسو کوی کیږي کمزه کې مشک راشي مانا بیا تا پوس کوي خو ما طرف ته غلطه مسله منسوب نه کی اور نه ما طرف نه غلطه مسله بل چاته بیان کی چې مطمئن نه وي. زناور چې کله زبا کوي قبله ته به مخ کی عموما د سوي چې کله کله زناور مونږه غرزو نو قبله نه دی مخ تاو شو الټه دو غرزي خیر دې کله سملې به مخ راتاو کا خدا مکرو دی چې زناور سملې غده بادي بیا ځان پسې راخکا راکاږي یو طرف نه بل زیته وړي دا مکرو دی کې زناور ته تکلیف دی. د زناور په مخ کې چاړه تیرول دا مکرو دی. یو زناور په مخ کې بل زناور حلالول دا مکرو دی کې غته تکلیف ملويږي دومره خو غو وشته دی کنه شعور خښته چې لاس کې چاړه دا ور سره دا بوسمال دی. بیا چې کله د زناور سملې قبله طرف ته مخ کې سلور رګونه کټ کول دا فرض اور لازم دی. لیرنگس ایسوفیگس سانس کی نالی خوراک کی نالی دا غزه کی دو نالی دی مخ کی دا ساولا دین اور رست دا خوراک والا نالی دا دا دواری کٹ کول اور بیا بیگ بون کی رستا کم ریڈ کی ہڈی دی دیکھ دو رگون دی شارک دی چیغی کی دا ٹول انسان بدن وی نگرزی دا کٹ کول دا سالو رگون کٹ کول دا لازمی دی اور د جناور د سبقې دونه مخ کې کما مسنون دعا دا انی وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين اللهم منك ولك دبوي بسم الله الله اكبر بیا بزن اور زبکی انی وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا زم مکمل طور باندې یک سوئی سره متوجیم علی رب العزت تا چې غد زما کو اسمانونو مالک تی وما انا من المشركين زد مشرکین نه نیما ان صلاتي بشک زما د منز و نسکی زما د عبادت زما دا قربانی و ما حیایا زما زندگی و ما ماتی زما مرد لله دا الخاص الله دا بارد اور اغرب رب العالمین چه دا طول علمون و رب دی لا شریک اللہ تا سر سوک شریک نشتا یا اللہ اللہ سر سوک شریک نشتا و بذالک امرتو هم اندی حکم ما تا کڑے شوی دی وانا اول المسلمین سب سے پہلے سر جھکانے والا میں ہوں ٹول اول سر کا تکول والا زین
نچکل دا ټول دعاګانی وی زنور زبکی بیا بغنه پس دعاو کی اللهم تقبل مني يا الله دا قرباني مانا قبول کي كما تقبلت من حبيبك محمد سنگ استقبل حبيب محمد صلى الله عليه وسلم ندا قبول کړي وا وخليلك ابراهيم سنگ خپل خليل ابراهيم عليه الصلاه والسلام ندا قبول کړي وا دا دعا بوغي اللهم تقبل مني كما تقبلت من حبيبك وخليلك ابراهيم عليه الصلاه والسلام دا دعا بوي بیا بزنور سرمن الو باسي شکل دا يخشي چې زنور يخشوي نه وي غنه سرمن وبسل دا مکرو دي جائز نه دي کې زنور ته نور هم تکلیف دي کله يخشي غنه ساوزي غدا بعد ورنه سرمن بیا وبسي.